شاله ریوتا وګستي اوریدونکو او وبین نشل ګوند خبر پختون خو نور زلو په څیر په سواد کې هم د ګرانی او بیروزګاری زده احتجاج کړي پرم په میګور کې شوی دغه احتجاج کې خلکو له حکومت غوښتنه کوله چې د اسانتیا او پور کولو سره د ګرانی رقم کړي و منشتل ګوند تر اون اعلان کړی و چې ګرانی پر ضد به د خبر پختونخوا په ټولو تحصیلونو کې احتجاجي کیمپونه لګوي او دغه راز د نومبر پر لسمه به په پېښور کې یوه لویه جلسه کوي خو حکومت بیا وایي چې په نړۍ کې د راغلي ګرانی اثر په پاکستان اهم شوی خو دوی هڅه کوي چې پر دې قابو مومي. تفصیل د نیاز احمد خان په دې راپور کې. دغه د ضلع سوات په منګور ښار کې د تحصیلي بابوزي د عوامي نشتل ګوند غړي دي چې د ګرانۍ په ضد نارې لګوي. مظاهره چانو د سیدو شریف راسي ګراوند نه تر نشاط چوک پورې واک وکړو. وروسته احتجاجي مظاهرې په نشاط چوک کې د جلسې شکل اختیار کړو چې ورته مشرانو په ملک کې د ګرانۍ او بیروزګارۍ نه جوړ کړی شوی مسلو په اړه ویناګانې وکړې. د عوامي نشتل ګوند ضلع سوات پخواني صدر شیرشاه خان چې د احتجاجي مظاهرې مشري کوله مشال ډېډو ته وویل چې په ټوله صوبه کې هم دغه رنګه احتجاجونه پارٹی دا مشرانو په وینا روان دي. نن خلک تنگ شوی دی دا قام په ډیر تکلیف کې لري. به ته هاشه میګای دا وای نه ګران دي خلکو ته ژوند تیرول ګران شو دي. کومینیشن پارٹی همیشه دا قام په نفس لاس خو دی او چې کله په دې قام سخت راغلی دا هغه کده شتګدې په شکل کې کوا کاغذ میګای په شکل کې دا کاغذ سیلاب راغلی دی خو چې دا کله په دې عام تکلیف راغلی دی کومینیشن پارٹی دا قام سره ولاړ دا قام په درد او تکلیف کې شریک او شامل دا سردار سمای صدر امل ولی خان حکم باندې دا شهر فلسم تاریخ ان شاء الله زموږ په ټول صبح کې په بهور کې جړېلو احتجاج او کبدا کې نور څه شوي صدر سم شو کوم ان شاء الله هغه به مونږ احتجاجي مظاهره لودو ته ورغله. د جامبل اوسیدونکو امیر فیصل وای چې په دې تیرو دریو میاشتو کې په ټول ملک کې د ضرورت هر شی ګران شوی دی ځکه دوی هم دغه احتجاجي مظاهره کې ګډون کوي. کرنلی بری دریو میاشتو کې دا غي خو سره سو وخت نه معلوم سار یو شان ریټ ته ماسپخین بل شان ریټ ما خام بل شان ریټ یعنی نن د چینه بورې نن په موجوده ریټ کې په شپږ زر روپۍ دا د ال پی جی ګیس چې دی نه هغه په 230 روپۍ دا غي کیلو دی. وړي چې کم دی نه هغه چې کما یو کیلو بچا په 100 هغه نه په 300 روپۍ دی. وړي چې دی نه سلو دړې خو نو هغه تقریبا چې دینه په 1800 روپۍ دی. دیاړي نشته روزګار نشته ادمینګای حد دی. د سیدو شریف په تکلم شیر علی خان چې احتجاجي جلسې ته په پندال کې ولاړ دی وایي چې ګرانی د عام خلکو ژوند مشکل کړی دی. د 2018 نه چې کله زمونږ عمران خان صاحب حکومت اغیسته دی په قبضه کې هغه ډالر لاړ شو د 102 روپۍ نه 175 روپۍ ډالر تا. نن د وړوړ قیمت دی 1734 روپۍ د شمع 5 کیلو ډبی دا د 700 د 800 نه ولې د 1700 ته ورسېده په څه وجه لړای راغلی دا قحط راغلی په دې ملک باندې کنه دې کارخانه دارو ته تا واګي سس نکړی نه چې سیوا کوي په ملک کې د ګرانې پزید احتجاجي مظاهرو او بیا په خصوصا د عوامي نشتل پارټۍ لخوا پر لپسې احتجاجونو پاړه د ملکنګ ډیویژن پی ټی آی صدر او صوبایي اسمبلی غړی فضل حکیم وایي چې دا وخت سیاسي ګوندونه صرف د حکومت پزید سیاست کوي. بالکل مونږ ته احساس شته مونږ هم دا منو دا تسلیمو ان شاء الله تعالی مونږ ورته دفاره ډیر زیات په ان شاء الله دا کم گرانی چې دا په قابو کې بیامو او خان صاحب هم دا خبره کوي او زموږ نور مشرانو هم دا خبره کوي چې مونږ کم غریب خلکو سره کم مالدې چې هغه سره دا هغه د خوراک معامله دا نو هغه کې به خامخا سبسډي به ورکوو سیستم به ور جوړو ان شاء الله دا به ګرانی به مونږ ډېر دستي قابو کوو. خو مونږ دا قوم زموږ دی مونږ هم د قوم نه یو مونږ عامې طبقې خلک یو دا دود دې غریب خلکو لپاره نه روزي د خپل مقصد دی. په دې ورستو کې په پاکستان کې د ګرانۍ پاړه د هیوادونو اقتصاد جات اغستونکو ادارې د اکونومیست تر مخه د وخت پاکستان په نړۍ کې د ګرانۍ په کچه په څلورم نمبر دی او په دې منطقه جنوبي اسیا کې په اول نمبر دی. دغه رنګه د پاکستان شماریاتي ادارې بیرو اف سټیټسټیک هم په پاکستان کې تر 11% د ضرورت شیانو د ګرانۍ رپورټ جاری کړی دی. تیاز احمد خان، مشال ریډیو، سوات.